د کابل جلال آباد لار لا هم د ډبرو خویدو لامل بند ده. د دې لارې د بیا جوړېدو په اړه طالبانو څه ویلي او د ډبرو خویدو اصلي کیسه څه ده او خلک له کومو ستونزو سره مخ دي؟ په همدغه ویډیو کې را سره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. کابل جلال آباد لویه لاره چې مشرقي زون له مرکز کابل سره وصلوي دا لار لا هم بند او خلک د دې لارې د بندېدو او ډبرو بیا بیا خویدو له امله له ستونزو سره مخ شوي او همدارنګه په دې لویه لار باروړونکي موټر چې د افغان سوداګرو مالونه له تورخم او د تورخم لخوا کابل ته راوړل کیږي هم له ستونزو سره مخ شوي دي. خو تازه خبر دا ده چې جلال آباد لویه لار د کابل ولایت په ماهیپر کې له غره څخه د تیږو د خویدو له کبله لا هم بنده ده. دا لار دوه ورځې وړاندې د یک شنبې په ورځ هغه مهال بنده شوه چې له غره څخه یوه لویه پرخه راوښویده. وروسته نورې ډبرې سړک ته راوغورځېدې. له غره څخه د ډبرو رالوېدو پرون یعنی دوشنبې دوام وکړ. د ډبرو د رالوېدو دوام د دې سبب شو چې د ټولګټو او دفاع وزارتونه موټر چلوونکو ته سپارښتنه وکړي چې د رتبان له لارې کار واخلي. د ټولګټو وزارت په یوه خبر پاڼه کې پرون وویل د بدیل سړک د جوړولو کار د ټولګټو وزارت له لورې د ملي دفاع وزارت د ماشینري په مرسته روان دی او کار یې د بشپړېدو په حال کې دی. د کابل جلال آباد ترمنځ دوهمه لاره چې د ننګرهار له سرخ رود او حصارک ولسوالیو تیریږي په جمهوریت کې پیل او تر ډیره جوړه شوه خو د ناامنیو له امله نیمګړې پاتې شوه. د کابل جلال آباد لویه لاره وروسته له دې بنده شوه چې له لسو ورځو وروسته پاکستان د تورخم لاره پرانیسته. له همدې کبله د دې لارې بندېدا د افغان سوداګرو او صادراتو لپاره یو بل ګزار ګڼل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد د شمال او جنوب اصلي لار سالنګ هم په تونل کې د بیا رغونې له کبله بنده ده. د کابل جلال آباد د لویې لارې د بندېدو له کبله زرګونه کسان چې هره ورځ په دې لاره تګ راتګ کوي له سختو ستونزو سره مخامخ شوي دي. ځینې کسان په جلال آباد او ځینې په کابل کې بند پاتې دي. د طالبانو د ټولګټو چارو وزارت له خلکو غوښتي تر هغو چې لار پرانیستل کیږي د کاپیسا د تګاب او لتبند لاره وکاروئ.